نن به زه تاسو ته وایم تاسو چې د انټرنیټ استعمال وایي که نه ISP چې تاسو له د انټرنیټ ډرکوي آیا دا ټرای کولی شي چې ته څه ګورې په یوټیوب یا په دې براوزر کې څه ګورې دا هغو ټرای کولی شي لکه تو یا کومه کمپنۍ ټلینار زونګ د ون هر څه کمپنۍ نېټ چې تو استعمال دا ټرای کولی شي چې تو اوس په دې ټایم څه ګورې آیا دا دوی ټرای کولی شي دې جواب به تاسو له زه درکوم د ټول نه ISP څه ته وایي انټرنیټ سرویس پرووایډر نو کوم چې تو کوم سیم کمپنۍ نېټ استعمالوي لکه اوس ټلینار زه ټلینار باندې نېټ استعمالوم لکه اوس مثال په طور ته چا په ترو نېټ استعمالوي هغې ته ISP وایي انټرنیټ سرویس پرووایډر تا نه چې کوم کس انټرنیټ درکوي هغې ته ISP وایي بل د ISP سره دا طاقت دی چې دا ټرک کې تو څه ګورې دا لکه داسې ټکنالوژي ورسره وي لکه اوس ته په یو شي ګورې هغو ته دا که وغواړي دا معلومولی شي چې تو څه ګورې په انټرنیټ باندې نو دا پته ورته لګي ISP ته که وغواړي چې دا کس معلوم کړو چې دی څه ګوري څه چل کوي په انټرنیټ نو د هغو ښه په اسانۍ معلومولی شي ښه په اسانۍ دا معلومولی شي چې تو څه ګورې په انټرنیټ چې هغه وغواړي خو خاص کر هغې کسانو باندې هغو نظر ږدي لکه کوم چې کرمینل یې دوی نو خو عام کسانو باندې ISP ټرای کول نه کوي نو صحیح شو که ستا په کمنټ که ستا څه تپوس وي څه دغه دي په کمنټ کې وکړه صحیح شو او زما چینل سبسکرایب کړه ډېره شکریه